السلام عليكم، ويلكم تو شاين كمال يوتيوب شانل. نن بجي كمني دا ريدمي 9 اي جي كمني دي كم 10 هايلايت فيتشرز دي بارا كي وستا وستا ويم اچ دا موبايل اولي بدي پرائس كي جي كمني متا سو اي دوس دا اولي بدي پرائس كي هاي دا وستا غستل پکار دي كون دي غستل پکار ادي سپيسيفيكيشن دي انبوكسنگ ريفيو هما ل دي كړ دي لينك پز ڈسکرپشن كي ور كم تاسو کتل غوړ لينك ڈسکرپشن كي شتا دي ها دي جي كم 10 هايلايت فيتشرز دي نغا زتا وستا ويم دي جي كم نوماني فيتشر دي نو هغه د ګوریلا ګلاس 5 پروټیکشن دا موبایل چې کوم دی نو دا په دې پرایس کې چې کوم دی دا واحد موبایل دی چې په انټری لیول کې چې دی باندې ګوریلا ګلاس 5 پروټیکشن دی او چې کوم دی دا دی موږ عموما چې کوم باندې پرایس کې څومره موبایل دی نو په کې ګوریلا ګلاس 5 پروټیکشن نه یا ویم دا دی خبره چې کوم دی نو دا د ټچ خبرو کوم دا چې کوم دی نو تاسو کو ضرورت لري دی موبایل استعمال کړئ دی ډیر زیات سموت دی تاسو چې کوم دی نو دا دی تاسو ته به فیل کیږي دا ډېر ښکلی سموت ټچ دی. درېیمه خبره د دې برایټنس خبرو کوي دی چې کم د سکرین برایټنس دی نو دا ډېر مزې دا ډېر زیات ښکلی برایټنس دی، مطلب په ډی لایټ کې کو دا تاسو یوز کوئ نو دا به تاسو ته څه مسله نه درکړي. دی چې کم انټری لیول چې کم دغه دی موبایل دی نو اکثر موږ دا ملاویږي چې په ډی لایټ کې د دې موږ له پکې خپل شکل نه ښکاري په موبایل کې، لکه دغه چې کمی برایټنس کمی به دی او دلته چې کم دی نو دې برایټنس ښه مزیدار دی تاسو ته به څه مسئله نه وي. بل د دې چې کم څلورم چې کم د دې هایلایټ فیچر دی دا د بلډ کوالټي ده. د دې چې کم دا تاسو بیک کور تاسو کتلی شئ دا خو صحیح ده، پلاسټیک دی په دې پرایس کې موږ سره ډېر دغه راځي بلډ کوالټي څومره وي نو دا پلاسټیک کې راځي. خو د دې چې کم دا دغه دی دا تاسو وګورئ نو دا زبردست دی، دا چې کوم دی دا شا د بل دا رفت دی داسې په دې باندې چې سکریچز کو دا تاسو بغیر د غیر استعمالوي د کور نه په دې باندې سکریچز کوم دی نو ډېر کم راځي. صحیح شو او دا شان دی چې کوم بل هایلایټ فیچر دی 5 نمبر نو دې کې نویز کینسلیشن مایک لګېدلی دی، مطلب دې کې کو تاسو دا خبره کوي په دې باندې چې کله کال باندې خبرې کوي نو په دې کې به چې کوم دی نو شور چې کوم دی نه راځي په دې باندې چې کوم دی نو تاسو سره چې کوم دی نو ښه ښکلی صفا واس چې کوم دی نو راځي یو پکې دا فیچر دی. اوس چې کوم شپږم دغه خبر وکړو هایلایټ فیچر نه دي کې صحیح ده، په دې معنی بیک چې کومه کیمره ده نو دا دغه لګېدلې ده، په دې چې کوم بیک کیمره ده نو دا سنگل کیمره ده، خو په دې کې چې کوم لینز لګېدلې دا د سونی آی ایم ایکس چې کوم دی 363 سینسر چې کوم دی نو دې کې لګېدلې ده او دا هغه لینز چې کوم ته په می میکس چې کوم سیریز دی په یې کې موږ ته ملاوي ده او په دې پرایس کې موږ ملاوي کړو دا اوس د دې ډېر یو ښه فیچر دی. بل د دې تاسو یو بل خبرو کوم باندې کو وایرلس چې کوم دی نو اف ام ریډیو دی، مطلب کو تاسو دې کې بلوټوث دا غم نم لګوي هند پرون دا تاسو ته چې کوم دی نو دا غو باندې مان تاسو کتی شي اور دې شي دا اف ام ریډیو په اور دې شي اف ام ولا کو باندې وخت کې ولا کاغذ علاقو کې چې کوم ټریبل ایریاز دي کنه بل دا تاسو دې معنی اف ام بغیر هند پرون اور دې شي دا شان چې کوم دی نو د دې بل هایلایټ چې کوم دی نو 8 نمبر دا 5000 ایم ایج بیټری دا ای بیټری کا بات چا دی ته ویګنن نو دی دا کو تاسو نارمل یوز لپاره تاسو کوي نو دا به تاسو درکې درې ورځې پورې تاسو دا موبایل چې کوم دی نو بیټری ټایمینګ دی دا شان کو تاسو بدی معنی دا دی بیټری ټیسټ پز تاسو خو هم دا دی بیټری ټیسټ هم کړی دی چې کوم دی بدی معنی موږ مسلسل چې کوم دی نو وګ انټری چې کوم دی معنی نت موږ یوز کړی دی دې کیمره واخه خې په دې معنی موږ سمره لوړ چور شو نو کړم دې مسلسل دا په نت معنی موږ ته 8 نه 9 غنټې پورې بیټری ټایمینګ راکې بیټری بیک اپ راکې. څنګه چې تاسو کته شه دا موبایل ما بالکل 0% نه په چارج معنی ولا ګورو ګورو چې دا 100 غنټو کې چارج کیږي ادا 100% چې کم دې نو 2 غنټې او 53 منټ کې چې کم دې نو دا فل چارج شو او چې کوم دی نو دې معنی د دې بیټری ټیسټ کوو دې په انټرنیټ باندې چې کوو دې معنی هغه لوړ چوو چې دا دې بیټری 100 غنټې کیږي دې معنی ګیمنګ کوو هغه پوره چې کوم دی نو دې څومره څومره کیږي دې معنی لوړ چو ګورو چې دا څومره غنټې دي او چې شپږ غنټې لګت شپږ نیمې غنټې چې کوم دی چې دا ما مسلسل چلو نو دې موږ 31% چارج راو 31% چارج نه پس بیا چې کوم دی نو 7 غنټې او 7 منټ نه پس چې کوم دی نو دا چې موږ مسلسل چلو نو دا 18% چارج کم دی نو دا دې طرح کو شو
بل بده کی ټول کې خبر دار چې دا 18 واټ فاست چارجنګ سپورټ کوي اوس بده پرایس کې موږ سره ډیر موبایل چې کوي سره فاست چارجنګ ور کوي نه ودا چې کم دي 18 واټ فاست چارجنګ سپورټ کوي او دې کې چې کم ډبی کې موږ سره کم ملاوي غو دا موږ ته دي 10 واټ ملاويږي او تاسو بازار کې 18 واټ فاست چارجنګ ور انده سپورټ کوي بل دې کې چې کم دي دا ټایپ سی چې کم دي نو سپورټ کوي اوس بده لو پرائز کے چکم نے ڈیر موبائل چکم دے نوی ٹائپ سی چکم دے چارجنگ نور کے ہودی چکم نے ٹائپ سی ور گئی بل دا دیٹ ول کے ہفی چارج یو بل دار چے دا ریورسیبل چارج دے کے مطلب دا تاس یو پاور بینک کارم کی گوس یو بل موبائل کے ٹائپ سی وی نوی کے تاس چکم نے دا تاس دا ریورسیبل چارج چکم نے دا غیم دا یو ڈیر دا دی ہا ہائی لائٹ فیچر دی اس دا 10 ہائی لائٹ فیچر زما تاس دا دی وی اوس تاسو دې باره کې سره یې لرئ تاسو مالا کومنٹ سیکشن کې وایئ بدې وجہ کم دی نو دا موبایل ما بدې دلته کې واغستو په دې وخت کې اوس نن د پاره دا ویډیو ستاسو څنګه ولګېدک استاذ دا ویډیو خوښ شوي نو زما دا ویډیو لایک کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ. والسلام.